عملی خو څه کدی چې چرس دیس کی آیس دیس کی کوکین دیس کی تارا دی کی نو چې ګړې وړې وای نو بس هم عملی دی نو عمل نه عملی وته وایا نو میلو نه عملی لکه عملی د ریشانو عملی دی ڈالر واغش پختون خرچ کو تاسو ایم این اے کو بیا پروت پا لندن کیو یو جلق بل سیاسی طور ختمی گیم او دا خو کسو تر آغی کنا انشانلہ بل دل باسفندیار سالا بیلچا پاو گئی او زی سر بے کودال پاو گئی قبرون بدل کنی دا دیلیکشن پا حوالے سر دا خبر کوم چی دا پی ڈی ایم نکم کینڈیڈیٹ ولاو دے اگر تب آخر لگ سوئی لگ رہا تو بایا پاکستان مشہور لسپو کاڑے رٹول نزیاد سوک لگی سپی سوک جنگ گئی جوارے سوک گئی لکہ دا سے سڑی لاپسی ہوگا منگ پسے خبر ہے گئی منگ دستازو تاریخ معلوم دے شیخ آباد کے بدن نکور کے در کرمڑے پرو تھی او بار بناری نا راغونڈی نشب اکڑی او جوارے بکی بدا منگ لکولا ہوئی دا دو تری روڑا دی نسار خان دے خودے ہو باقی دا دو تری روڑی دی لخیر ټول پاٹے پہ کچ کلے خو یو بیا تا روانی او بل بل تا روانی او بل بل تا روانی او زی ټول مر دنیا تا خیم زورت ارسل ویم چھے انشاءاللہ زا جم دیم زد اتفاق خبر کوم ستاسو پر شیخ آباد کی ممزے اتفاق رہا ولم نا دا یو اس بیا را وسط دے پاٹے او دو زرہ دے چار صد والو نازی میں علاقہ کرے دے وائے پا تاریخ کی دو نغل مشر پا دے چار صدہ کی ناس دے خپل دا ترور ماما دا بچو دے سی انجی اینو سیانو کے لس لس لکر روپے غشتی دی اگر ترور ماما بچی انجم دی دی زبار بار ہوئے دا پختو مطل دے جتا زما پا دا مور مکنزا زستا خی مور دا رو سویم نا خو گونا خلو کلاوے خلو نو خدا اشتا چی دا ولی خان وسیم دا دو دیرش گا خونو بدر لما تو ماما دے